داسې په چندو کې دغه نه دی دی په هر موقع موږ سره خپل کومک کوي په خپله طریقه حاجي صاحب ودرېده بسم الله 3 لکه روپۍ حاجي صاحب زنده باد زه دا والی بچې دا والی ډن ولیکه زه زه اعلان کوم د امپیګانو بس اخري خبره درته کومه دی خوا غوږ شې ما ته نه پوره نه دي لا پوره کېږي خو به پوره کېږي خو به کوو خو زما خیال دی چې اوس به ډېر ناوخته شي او بابا راته ناست دی تقریر ته مسعود دا د اورنګزیب ورور دی پیژنې مې بالکل دا وایي چې 5000 جنت ګټي مسعود یوه خبره دا ده چې دا چا ډاګ اسماعیل خیلو د تنظیم د طرف نه 1000 روپۍ باغ زمین د یار حسین ها دا د تیرا دا دې زه کوم خو شاته شور به نه کوې که نه که شور کوې زنګ نه ټوله قصه خرابېږي بس تاسو چپ شئ په کلاره کښېنې په خپل ځای کښېنې دا کومه زه که نه اورم خو لږ دا خلک لږ سم شي نو دا خبره کوم ورپسې فیصله کوو د ایم پی ایز ایم این ایز او سینیټران صاحبان د هغوی د یو میاشتې تنخواه او هغه ایم این ای ایم پی ای سینیټران چې کوم تنخواه موږ له راکوي الریډي هغوی به د خپلې تنخواه برابر د خپله جیبه ورکوي صحیح شوه که نه دا خبره زه رښتیا خبره دا ده چې دونه ښکلې موقع ده او دونه ښکلې وخت دی او دونه ښکلې تقریب دی چې بنده وی ولاړ وی خو مخکې چونکې پروګرام پروت دی خټک صاحب هم خبرې کوي بابا هم خبرې کوي د دې وجې نه زه په آخر کې یو وارې جی نو په چای پوره کړم ته ورته وایې څوک وایي زه ته ووایې که نه څوک راپېده خیر دی چې څوک وایي به په دوران کې وایي ته سړي را پیدا کوه زه بیا اعلان کوم زه په آخر کې ستاسو ټولو ملګرو ټولو بچو ټولو وروڼو ټولو مشرانو زلمو د سټیج د ورکرانو چې چا دا محفل جوړ کړی دی چا پکې خواري کړې ده چا پکې خدمت کړی دی چا پکې تاوان کړی دی او دا نننی محفل یې دونه ښایسته کړی دی دونه رنګین کړی دی چې د بنده سترګې ترې نه اوړي سره سره د ګلزار عالم ډېره زیاته مشکور یم چې نن هغه ترانې لا په خپله راغې او هغه زمونږ ترانه قومي ترانه چې موږ یې افتتاح کوله هغه په خپله خولې ووایې موږ د ټولو ډېر مشکور یو ډېره مننه ډېره شکریه د خدای په امان د معاذ وړوکي 100 روپۍ ورکړې په چنده کې دا د ډاکټر شمس له طرفه 5000 والا دا مهم برابري دا صحافیان دي مخکې راځي تاسو ته یو درخواست دی چې دا مجلس د دې تقریب کاروایي موږ زر خلاصوله خو دا هغه ضروري کار په وجه باندې لږ وخت یې واخیسته نو چونکې بابا ګربۍ کې موږ ډېر کېناستول نه غواړو نو زه اوس باقي کاروایي چې کومه ده هغه مختصر طور سره دا خلاصولو دپاره چې اوس زموږ د دې مرکز په حوالې باندې په دې موقع باندې زموږ د ټول پاکستان د عوامي نشل پارټۍ صدر زموږ د پښتنو مشر خټک صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي تاسو د خپلو خیالاتو اظهار وکړي اجمل خټک
بسم الله الرحمن الرحیم. زما ملګری، زما یار، زما رهبر ولی خانه، ستی جانا پښتانه به غلامانو که پیدا په دوی کې فخر افغان نه وي. او ما ویلی دي فخر افغانه ستا راتلو سره ژوندون راځي او تل سپرلی اوس په وایو نوی سپرلی په سرو ګلونو د پښتون راځي. اول به دا خبر وکم چې دغلته زه ملي رهبر او بیبي او تاسو ولاړ وئ، ترانه غږېده او د سرو جامو زلمي په منظم ډول د غیرت او پښتو او ننګ مجسمې ولاړې وې او تاسو د لرې لرې نه د باچا خان د فکر د ولی خان د سیاست او د نسیم د تنظیم او د پښتنو د مستقبل ننګیالي په سرو ټوپو کې ولاړ وئ. نو ما ته خپله هغه منظر را یاد شو چې سردریاب کې به جوړېدو او د هندوستان د ټول بر اعظم مشران به راتلل، که علماو او که سیاستدانو، چې هغه منظر به ولیده نو یو حال به پرې راغی، د هغې ذکر نه کوم. نو په ما خپله یو حال راغی او په ولی خان خپله یو حال راغی، خو چې کوم حال په ژبه نشي بیانېدی نو هغه د اوښکو په ژبه بیانېږي. نو زما سترګې هم د خوشحالۍ نه او هم د ارمانونو نه او د هدفونو نه ډکې وې او هم د دې فخر نه ډکې وې